تاسو پوښتنه کړې ده چې موږ د ماپښین 4 رکعاته فرض کول. نو دا 2 رکعاته چې مو وکړله بیا مو هغه ناسته وکړله تحیات چې مو وویله بیا دا 3 رکعات ته راولاړ سو. دغه 2 اخرني 2 رکعاتونه چې دي دا خو نو تش دي په فرضو کې. په دې کې مې فکر نه و 1 رکعات مې تش ووی او بل رکعات مې ډک ووی یعنې سورت مې د الحمدلله نه وروسته ووی. خو بیا مې وروسته سجده سهو هم نه ده کړې. نو اوس پر ما باندې سجده سهو سته که نسته؟ محترمه ستاسو په جواب کې به ووایو چې پر تا سجده سهو نسته. دا ځکه چې په 4 رکعتیزه فرضو کې هغه 2 اخرني رکعتونه خو تش دي. هغه کې باید سړی سورت ونه وایي د قل هو الله او نور داسې سورتونه دا ونه وایي ماسې الحمدلله ویل کېږي. خو که یو څوک راولاړ سو یا یې په قصده پشکې ووایي او یا یې فکر نه و په یېره باندې یا په سهو په خطا کې سورت پشکې ووایه رکعات یې ډک کړي بیا هم سجود السهو نسته پر نه د لمانځه راګرځول غواړي نه سجده سهو پر سته. خو که په قصده دا کار کوئ ښه کار نه دی او که داسې و چې په یېره و په خطا ځینې وسو بیا پروا نه کوي یعنې هغه خو نو بیا دته ګناه هم نسته. نو داسې مسله ده. الله مو وساته. السلام علیکم. ملګرو په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. تاسو هم کولی شئ چې خپلې دیني پوښتنې د ویډیو په کمنټ کې راولېږئ تر څو مفتي صاحب درته ځواب کړي. ملګرو زموږ دا پوسټونه تر نور ملګرو د ثواب په نیت شیر کوئ تر څو هر یو مسلمان د دې هر یو مسلې خبر او پوه شي. السلام علیکم.